گوهر صاحب نه یو جهان مننه. گوهر صاحب ډېر زر دی راغوښته. د نظم نه مخکې دوه شعره دي. مصور صاحب د رباب او د منګي غندنه وشوه، د رباب او د منګي غندنه وشوه، په جومات کې د ساقي غندنه وشوه. د رباب او د منګي غندنه وشوه، په جومات کې د ساقي غندنه وشوه. تر هګر قضیه جوړه پریخته کړه، تر هګر قضیه جوړه پریخته کړه، د ناجیب د ننګیالي غندنه وشوه. د رباب او د منګي غندنه وشوه، په جومات کې د ساقي غندنه وشوه. تر هګر قضیه جوړه پریخته کړه، تر هګر قضیه جوړه پریخته کړه، د ناجیب د ننګیالي غندنه وشوه. د نظم عنوان دا ضرورت. زه خو اشنا دې مکاري ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا دې غداري ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې توان ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې طوفان ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا دې منصوبې ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې تیارې ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا دې قتلګۍ ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې جذبې ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې نستۍ ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې مستۍ ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې زحمت ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې آفت ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې سلګۍ ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا دې بربادۍ ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا بې ایماني ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا بې ایماني ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا دې غلامي ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا دا قیامتونه ضرورت نه ګڼم، زه خو اشنا دا زنځیرونه ضرورت نه ګڼم، زه خو اشنا داسې وطن ژوبلی نه غواړم، زه خو اشنا داسې ژوندون سېزلی نه غواړم، زه خو اشنا داسې رحمت په ځمکه ورک غواړم، زه خو اشنا داسې رحمت په ځمکه ورک غواړم، زه خو اشنا داسې صورت په ځمکه ورک غواړم، زه خو اشنا داسې مزل ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې منزل ته ضرورت نه وایم، زه خو اشنا داسې دنیا ته دنیا نه وایم، زه خو اشنا داسې دنیا ته دنیا نه وایم، زه خو اشنا داسې دروغ ته رښتیا نه وایم، زه خو اشنا داسې ګزمې ته هرکلی نه وایم، زه خو اشنا دې مرشلې ته هرکلی نه وایم، زه خو اشنا په هر محفل کې خندنه کوم، زه خو اشنا په هر محفل کې خندنه کوم، زه خو اشنا د انساني مینې روزنه کوم، زه خو اشنا د قیوم خان ظلمونه نه هېروم، زه خو اشنا د جنات تور لاسونه نه هېروم، زه خو اشنا د قیوم خان ظلمونه نه هېروم، زه خو اشنا د جنات تور لاسونه نه هېروم، زه خو اشنا د ضیاءالحق ورونه نه هېروم، زه خو اشنا د حمید ګل بمونه نه هېروم، زه خو اشنا نصیر الله ببر قاتل یادوم، زه خو اشنا نصیر الله ببر قاتل یادوم، زه خو اشنا نصیر الله ببر جاهل یادوم، زه خو اشنا د مشرف ستم ستم یادوم، زه خو اشنا د کیانی لړم لړم یادوم، زه خو اشنا نصیر الله ببر قاتل یادوم، زه خو اشنا نصیر الله ببر جاهل یادوم، زه خو اشنا د مشرف ستم ستم یادوم، زه خو اشنا د کیانی لړم لړم یادوم، زه خو اشنا راحل شریف هډ زناور یادوم، زه خو اشنا راحل شریف هډ زناور یادوم، زه خو اشنا قمر باجوا د غم خنجر یادوم، زه خو اشنا د قاضي دا جهاد فساد یادوم، زه خو اشنا د جلال الدین مراد فساد یادوم، اشنا د ستا مولا عمر افغانستان سوی دی، اشنا د ستا مولا عمر پښتونستان سوی دی، زه خو اشنا د اسامه نه پناه غواړم، زه خو اشنا د اسامه نه پناه غواړم، زه خو اشنا د اسامه کیسه پناه غواړم، زه خو اشنا د ګل بدر کپیر خندنه کوم، زه خو اشنا د صدق نور جبیر خندنه کوم، زه خو اشنا
د ګل بدر کپیر غندنه کوم زه خو اشنا د صدیق نور جبیر غندنه کوم زه خو اشنا د نیک محمد ضمیر نه ګڼم زه خو اشنا د بیت الله وحیر نه ګڼم زه خو اشنا فضل الله ته به بالا ویمه زه خو اشنا احسان الله ته به بالا ویمه زه خو اشنا د ده ارمان ته ارمان نه ویمه زه خو اشنا د ده ارمان ته ارمان نه ویمه زه خو اشنا حکیم الله ته انسان نه ویمه زه خو مین یم دلګیره د نجیب په مینه زه خو مین یم دلګیره د نجیب په مینه ما ته دلګیره د موجب انقلاب خوند راکوي ما ته دلګیره د موجب انتخاب خوند راکوي زه خو دلګیره د اجمل خبرې نه هیروم زه خو دلګیره د اجمل سندرې نه هیروم زه خو دلګیره افغانیت په خاوره خور غواړم زه خو دلګیره خوږ زینت په خاوره خور غواړم